आया। बैक सेटअप हो कहाँ? बैक पनिशमेंट काफी नंबर वन, मत बैक सेटअप हो सागार कहाँ? उल्टे जवाब आने नंबर खुशहाल टू जी। बुक अशा बुक आवे कम तो कितना सी दर्डा सही पर कह रहे हैं रात लो फोर इच कम पनिशमेंट। दे बुक अशा ठीक शो कोना उठी का आवाज अब मिनावाल उता आओ अखवा मख का आओ यहाँ 20 जल कोना उठोर छितर रावा चवा ता زاد بوكيغن بوكيغن ولا لك انا تاسا زي بياسا كوا ولا ده بانيشمنت كوم. ازاي عمل سيد عمل اسمع شريط اسمع بوكا اليوم كنا ما عشان بانيشمنت دي بلده بوكا شا سيدا على كانوا زمان ده وصل بقى اليوم رانز لو بانيشمنت بوري بلده بوكا سيدا. شا زور لزاكا كوم كانش ما هر یو پنیشمنت کړی دی دا ور لاسه کا کوم څنګه دا بوک شم ابل چې دې زبوک کړو ما عشان دې بوک شا داسي او کنه کا خیل نه نه ولی په سلور شلا سنت باندې اعلان د خکته کا شب ډرامي مکو کرے کونه را بهر کنه کونه را بهر کا څومره را بار کوم ما له اے ستا بوکی ستا په شان را بار کول چل نه راځي چيلي دارا سنگا پنشمنٹ دے دارا سنگا پنشمنٹ دے دا وګوره دا زما کونه ده ګره نور تاسو نو وایو غواړم دارا زما سنگا ګرم پنشمنٹ دے دي دل دل غواړم پڑھائی بل را سره لوم تا داسې کړو نو چې لی تا را لسی کړو ول شابه زر کو یو گیم دی اخرین گیم دی سعید زمونږ نه نه راځي الکانو ډبل ټیپ ما پری دی سعید الکانو دیس از دی لاست گیم ډبل ټیپ ما پری دی پوه شو اوس یو سره زاسو کومه غیره د منتظارو کې گیم پلی کا کاکا خل جان شروع کے پلے کا خط زڑ گیا گیم پلے کا یارانو گیم پلے کا وشے پشی کا یارانو سعیدہ gameplay ka kana gameplay ka kana tool ban gri shape shi ga yaar network ma sara ya ni single bar double tap pakar this is the last game yaar aan tool ban gri bajao ma shape shi ga yaar aan come on every single body shape shi ga yaar double tap mulo ko de slow de yaar lo ko de slow de بگلو یارانو ډیر ډیر مهرباني عمر ثانک یو سو مچ یارانو دا وګوره دا اوس بیا په شوند باندې لګیا دی ستا په دې میده باندې اور لگا اور په لگا دا ته بل ځای کې نشي خوړی چې دلته کې ډکیږي وای دا ته ستا میده دا او خیر دا او کوسی دی او ګدام مل پېکل او وره چې بس دا شاندې په دې ډبل ټیپ باندې په دې خوراک باندې اخته وګوره بیا یې شوند شروع وکړو بیا شوند شروع کو فهد دورانی اکرام سره ناراضی غ لایف نه دا جانی غ لایف نه چې لایف یې غیلا به ځ خپل ریکوست سن کوم بلګرو شی په شي کې یارانو کماند ډبل ټیپ مډیر زیات سلو دی یارانو اوکے گڈ چانس ذا گیم کٹ کوم صحیح ده ولی ته گیم سیریس نه خلیته په خوله باندې اخته یو خبره نه کیږي ول زه سکه دیوال سره خبرې کوم انسان چې گیم چا سره کوي غي سره خبرې کوي ته په خوراک باندې اخته کله چې خوراک ته ختم شي بیا به راشه بیا به گیم وکړو گیم نه نه وکړو گیم نه نه پدې